دا جی یریګم زه سکول ته نظم وژنې مې اے وژنې مې دوی په ځان پوهېږم زه سکول ته نظم هسې نه بم یې دوی ایښو دی پکې مورې قارېږم زه سکول ته نظم مې لیکلی دی د نظم عنوان دی مونږ له نور امن پکار دی ټول وطن په وینو رنگ دی هر یو خار زمونږ ړنګ دی په پوره دنیا دی امن د پښتون په سیمه جنگ دی هم برباد په جنگ کې زه شوم هم زما تصویر بدرنګ دی ټول ورځ اغواګردي ده ټول ولس د ژوند د تنګ دی مکتب هاغسې ټاله دی قلم هاغه شانتي زنګ دی ماشومان جاهلان لوی شو نوی کل مو ټول بیلار دی مونږ له نور امن پکار دی شوې تور سرې زما کونډې او بچیان یتیمانان شو د ماکو کې جوبل شوي ډېر ظلمي مو معذوران شو په مکتب کې مو قیامت دی شهیدان مو ماشومان شو ای ناترسه فرعونیانو زمونږ ټول کورونه روان شو جنگ پردی و جنگ د بلو او تبا زما ځوانان شو د انسان وینه توی شوي که مردار که شهیدان شو بس دی نه دی وژل کېږي که مسلم دی که کفار دی مونږ له نور امن پکار دی مونږ له نور امن پکار دی د خپل کور نه وتی نشو هرې لار ته خطره ده زما کلی محفوظ نه دی زما ښار ته خطره ده خوراک نشته راوړی نشو وی بازار ته خطره ده ژوند مو ټول د غلامۍ دی خپل اختیار ته خطره ده ژوند مو ټول د غلامۍ دی خپل اختیار ته خطره ده دا جویل نوکري پرېږده دې روزګار ته خطره ده خطرې دي هر یو کار ته خطره ده خطره چې پکې نه وي خوښ مو دغسې روزګار دی مونږ له نور امن پکار دی مونږ له نور امن پکار دی لا اله الا الله ویم تما وجنی وی جهاد دی محمد رسول الله ویم تما وجنی وی جهاد دی زه الله ویم تما وجنی وی جهاد دی زه ګناه ته هم ګناه ویم تما وجنی وی جهاد دی زه دروغ نه ویم رښتیا ویم تما وجنی وی جهاد دی ګناه ته هم ګناه ویم تما وجنی وی جهاد دی زه دروغ نه ویم رښتیا ویم تما وجنی وی جهاد دی په قرآن حدیث عمل کو هر سړی زمونږ دیندار دی مونږ له نور امن پکار دی مونږ له نور امن پکار دی بس اعلان کو دنیا ته مونږ له نور امن پکار دی حکمران وایم تا ته مونږ له نور امن پکار دی لاړ شئ او وایئ ملا ته مونږ له نور امن پکار دی جنډې پورته کړئ هوا ته مونږ له نور امن پکار دی وسلې وغورځوئ شاته مونږ له نور امن پکار دی التجا کوم باچا ته مونږ له نور امن پکار دی که جنگ بیا په دې سوات راغی دا ریاست مو ذمہوار دی مونږ له نور امن پکار دی مونږ له نور امن پکار دی هر لوبه په مونږ وشوه د هر چا لاس په مونږ بر دی په جنت کې خیراتیان یو د راشن هر څوک سوالګر دی زمرود را سره شته دی خو اولس زمانه هر دی څوک چې خپل حق غوښتی نشي ته وایې هغه سړی نر دی ستا په خیال زه خبر نه یم تا جوړ کړی رانه خر دی بریالی په هر څه پوهه بریالی ګوره خبر دی بریالی په هر څه پوهه بریالی ګوره خبر دی که جنگ بیا په دې سوات راغی نو ریاست مو ذمہوار دی